او مون مخبل مسلمانانو لتلی یو کل ملو شیو نه نو د دې په باره کې یاد ساته جمع علما کرام دا فرمایلی دي مفتی دقی عثماني صاحب دامت و برکاتهم العالیه هم فرمایلی دي غیم بیان جاری کړی دی ابل اورزم یو بیان جاری کړو هغه کې فرمایل چې د حماس لپاره تاسو دعاګانې وکړئ د فلسطین د مسلمانانو لپاره تاسو دعاګانې وکړئ او د مسلمانانو لپاره ډیر زیات دعاګانې وغواړئ او نه پرون بیگا چې کوم پیغام جاری کړی دی په خپل سوشل میډیا ټویټر نه هغه کې دا فرمایلی چې نن جمعه ده او د جمعه پر سمره مدارس دي سمره مساجد دي سمره علما کرام دي سمره طلبه کرام دي په کور کې زنانه دي سمره هغه په کور کې اعمال وکي او مدارس کې اعمال وکي قنوت نازله دعاګانې دا ټول غواړي او ختمونه وکي او د خپل مسلمانانو لپاره چونکه په هغه معنی هغه چې کم تعداد جاری کړی دی چې په دې کې مسلمانان دو درې زره هغه یادي چې دوله شهیدان شوي یاد ساتي د دې دا دغه چې دې دا مکمل غلط دی هغه چې کوم دوه درې زره یادي دا پنځه شپږ زره نه زیات شهیدان شوي ګورې خان او بل دا کوم پاسپورس چې استعمال شوي دې سره خو کم از کم چې دی تین چار لاک خلک چې کوم دی هغه د دې نه د دې نقصانات هغې ته رسېدلي نو یاد ساتئ چې زمونږ علما کرام هم دا فرمایلی دي چې دې سره مونږه اظهار یک جهدی وکړو نن جمعه ده نور خو تلی نه شو نور سکولی نه شو نو چې د هغې دپاره باقاعده دعاګانې وغواړو ختمونه وکړو او باقاعده چې کوم دی چې زمونږ مشرانو څنګه فرمایلی دي او مونږ ته څنګه فرمایي چې اکشان مونږ وکړو صحیح ده که نه انشاءالله او دا ګوره ډېر ګران کاری دا د الله په مونږ باندې راولي نه دا ډېر زیات ګران کاری انت